دو خالد شنه دو پرنجوتور دو او دو سالور دو خالد شنه دو پرنجوتور دو او دو سالور دو سترګې نرګس دو روزې د لور دو او دو سالور مننه لږ به زو راځو خوند د مینې بیا وګوره اشنا لږ به زو راځو خوند د مینې بیا وګوره اشنا دو قدمه ته دو زستا پلور دو او دو سالور مننه او شورانه چاپیر وی خوړم زه وژنې مې پیته شورانه چاپیر وی خوړم زه وژنې مې پیته دو شونډې لړم دو کمسې منګور دو او دو سالور مننه زړه کې مې سوري ستا انکار اشنا نور هم کړه سیوا زړه کې مې سوري ستا انکار اشنا نور هم کړه سیوا دو خو پکې وو دو شو پکې نور دو او دو سالور مننه اوس هم کړي رهبر درومي چې په لار ستا د وادو شمار اوس هم کړي رهبر درومي چې په لار ستا د وادو شمار دو او دو سالور دو او دو سالور دو او دو سالور رڼا مې وراوړې نظرونه د چانو رڼا مې وراوړې نظرونه د چانو کتاب به راسره و خلاصونه د چانو مننه مجرم مې ورته خولو د خپل کام د لوټ کولو مجرم مې ورته خولو د خپل کام د لوټ کولو خې چغې مې وخلې خو غوږونه د چانو لکه چې خوب کې آینه ښکلو ما لکه چې خوب کې آینه ښکلو ما دا د چا خیال دی لکه هغه ښکلو ما لکه چې خوب کې آینه ښکلو ما دا د چا خیال دی لکه هغه ښکلو ما وینم خوب کې چې سجدې لګو ما د دیدن تږی یم کعبه ښکلو ما دغه غزل دی چې سترګه رپیږي چې ارمان راځي تصور صاحب سترګه رپیږي چې ارمان راځي راته ښکاریږي چې جانان راځي راته د زلفې له وریځو غوندې راته د زلفې له وریځو غوندې په ما د اوري که باران راځي چېرته دیدن چې زه ونه کړمه چېرته دیدن چې زه ونه کړمه راله په دغې ډېر خفګان راځي ته راته ستغې سپور ډېرې کوي زما په خوله بس یا قربان راځي ته راته ستغې سپورې ډېرې کوي زما په خوله بس یا قربان راځي د دیدنونو ورځې تېرې نه شي پر هره بیا جوړې خزان راځي دا لیونی د مال غم راکوي دا لیونی د مال غم راکوي دا څنګه یاري ده چې قسم راکوي څوک میجار باسي له یارۍ نه ګرانه څوک میجار باسي له یارۍ نه ګرانه څوک راله زیرې د صنم راکوي د محبت په جیل کې ګیر یې کړمه درمان صاحب د محبت په جیل کې ګیر یې کړمه لکه قاضي قید په قلم راکوي زه یې په مینه باندې پوهه نه کړم زه یې په مینه باندې پوهه نه کړم دردونه ډېر او دیدن کم راکوي پر هر تا هر وخت را یادېږي ګله ترخی خبرې د ستم راکوي نه یم زه دلته زما هیڅ نه دي هر څه الله ټول د الله هر څه دي ښه دي او که بد د الله شکر دی ښه دي او که بد د الله شکر دی دا چې الله راوستل حالات ښه دي سوالونه مې پرېښو د کزیزه سوالونه مې پرېښو د کزیزه جوابونه مې پرېښو د کزیزه ستا غمونو زه د لادو بادو ویستم ستا غمونو زه د لادو بادو ویستم ستا غمونه مې پرېښو د کزیزه که خدای وغوښتل زما به شي منکره دا شعر د بلال تنها ته ډالۍ وي چې که خدای وغوښتل زما به شي منکره تعویضونه مې پرېښو د کزیزه ستا غمونو زه د لادو بادو ویستم ستا غمونه مې پرېښو د کزیزه آیا وخت و چې به تا ته انتظار آیا وخت و چې به تا ته انتظار و منتونه مې پرېښو د کزیزه آیا وخت و چې به تا ته انتظار و منتونه مې پرېښو د کزیزه نن د ډېره درد داسې مې نارې کړې نن د ډېره درد داسې مې نارې کړې اخترونه مې پرېښو د کزیزه زه ډېره زیاته مننه زه منم چې به دا ستاسو مجبوري وه
زه منم چې به دا ستاسو مجبوري وه دا شکونه مې پرېښود که زه داسې نه ده دا ته څه وې داسې نه ده دا ته څه وې ګمانونه مې پرېښود که زه ستا عکسونو مې په زړه باندې غلبېل کړم ستا عکسونه مې پرېښود که زه شونډې سرې د کسکرجان غزل کې نشته پرهرونه مې پرېښود که زه یو نظم یو څو ملګرو غوښتنه وکړه نظم دی وایم که اجازه تیر ملګرو نظم عنوان دی د یتیم فریاد نن یو یتیم بچی په منډه کور ته راغلو زاغیم جی نن یو یتیم بچی په منډه کور ته راغلو مور ته ویل نن خامخا مې په دې راز پوهه کړه زه چې د کله نه تپوس د خپل بابا وکړم ته په جواب کې راته وایې بچې هار ته تلې په هار کې ستا د ژوند رڼا لټوي په هار کې ځان باندې سختۍ تېروي هغه به ځان باندې شپه ورځ یو کړی هغه ما تاله حلال رزق ګټي منمه مورې زه په تا باندې یقین کوم زه ستا خبرې ښکته نه غورځوم خو زه چې د کور نه کله سکول ته لاړ شم دا ستا خبرې ځان له مخې ته کړم په مینه خط لیکم سبق وایم په دې عرض چې د بابا د زړه ارمان پوره کړم هغه زما د ژوند رڼا لټوي زه د هغه د ژوند رڼا لټوم په دې سوچونو کې مشغول یم ځان له لیک کوم چې د کلاس مې څو کسان راپاسي ما نه قلم واخلي کاپي واخلي کتاب واخلي زما د لاس لیکلی شوی سبق ټول وشلوي په دې سوچونو کې مشغول یم ځان له لیک کوم چې د کلاس مې څو کسان راپاسي ما نه قلم واخلي کاپي واخلي کتاب واخلي زما د لاس لیکلی شوی سبق ټول وشلوي بیا په دیکو مې د کلاس بهر کې او راته رنګ پیغورونه کوي هغوی په سکول کې ما ډېر زیات تنګوي په ما نامه هغوی یتیم ایښی ده خو زه جواب کې ورته وایم یتیم نه یم یتیم هغوی چې بابا یې نه وي یتیم نه یم بابا مې شته دی هغه زمونږ د پارهار ته تلي هغه په ځان باندې شپه ورځ یو کړي هغه زمونږ خوشحالۍ لټوي هغه مونږ هر حال کې خوشحاله غواړي هغوی چې دا خبرې واوري زما نو بیا په کړس خنداګانې کوي هغه خندا یې په ما بده لګي هغه خندا زما په زړه ښخېږي هغه خندا یې په ما اور بلوي د مجبورۍ نه ورته غلی شم جواب ورنکم هیڅ ونه ویم خو نن مې جواب ورله قلم ورکړلو اوس به په ما پورې خندا نه کوي اوس به نور ما ته پیغورونه نه کوي ما په کلاس کې به نور نه تنګوي ما په ټول سکول کې ورله سر ښکته کوم امتحان کې پوزیشن واغستو ډېر زیاته مننه خو نن مې جواب ورله قلم ورکړلو اوس به نور ما ته پیغورونه نه کوي ما په کلاس کې به نور نه تنګوي ما په ټول سکول کې ورله سر ښکته کوم ما امتحان کې پوزیشن واغستو زه خپل کلاس کې فسټ نمبر راغلم ما د بابا د زړه ارمان پوره کو ما د خپل ژوند هغه رڼا ومونده اوس په دنیا به سربالا ګرځم مورې بابا مې سمدستي خبر کا چې هغه زر تر زره کور ته راشي په دې خبره مور سینې ته جوخ کړم ویل راځه بچې چې د بابا د چانرنګ وکړم خو هغه رنګ را لکار وکتلو مور په طرف د درې روان کړم چې درې ته دواړه ورسېدو هلته یو ښکلې شان د خاورو ټوپکې مور مې ټوپکي طرف ته ګوته کړله او راته دا رنګې ګویا شوله چې خپله تپوس د خپل بابا دې وکړه چې ما ته یې داسې ولې پرېښی زر مې ټوپکي خواته ورمنډه کړله ما په یو ساه ورته کیسه شروع کړه ما د کسکر ژوند ورته حال بیان کړو ما ورته ډېر زیات فریادونه وکړل خو زما بابا ماله جواب رانه کو ډېر زیات مننه بعضې وخت ژوند کې د بنده داسې خفقان پیدا شي او ډېرې ګیلې د خپل نصیب نه د انسان پیدا شي او څوک به سنګړې او بیزې وساتي په کور دننه د چا په کور کې چې دننه شرمخان پیدا شي مننه دا حقیقت ته چې د کام د خلکو سا ملوي په هغه کام هم هغه شانت حکمران پیدا شي ورته ونن هم د اور منس کې ګلستان جوړ شي
ورته به نن هم د اور منځ کې ګلستان جوړ شي، خو که په چا کې ابراهیم غونده ایمان پیدا شي، او د کفر زور له به نن هم هغه شان ماتې ورکي، د کفر زور له به نن هم هغه شان ماتې ورکي، خو 313 که صحیح مسلمانان پیدا شي. مننه. د کفر زور له به نن هم هغه شان ماتې ورکي، خو 313 که صحیح مسلمانان پیدا شي. که چرې مونږ خلک وګورو لږ خپل عمل ته، که چرې مونږ خلک وګورو لږ خپل عمل ته، نو شکر د نن وخت د انسان نه چې انسان پیدا شي. که چرې مونږ خلک وګورو لږ خپل عمل ته، شکر د نن وخت د انسان نه چې انسان پیدا شي، او رشتې ژوندی شي چې پیسې د بنده جیب له راشي. رشتې ژوندی شي چې پیسې د بنده جیب له راشي، هغه ورک شوي د غربت د وخت پلوان پیدا شي. مننه. رشتې ژوندی شي چې پیسې د بنده جیب له راشي، هغه ورک شوي د غربت د وخت پلوان پیدا شي. او جنگ ورله جوړ کی بعضې وخت په یو وړه خبره، جنگ ورله جوړ کی بعضې وخت په یو وړه خبره، د 2 کسانو تر دا منځه چې شیطان پیدا شي. او دلته کې هر څه هر څه کېږي، څوک پې هېڅ نه وایي. دلته کې هر څه هر څه کېږي، څوک پې هېڅ نه وایي. مونږ چې شعر وایو نو فتوو له ملایان پیدا شي. مننه. دلته کې هر څه هر څه کېږي، څوک پې هېڅ نه وایي. مونږ چې شعر وایو نو فتوو له ملایان پیدا شي. او لاس په سر کېدم ویم د ژوند مې یوه ورځ کمه شوه، لاس په سر کېدم ویم د ژوند مې یوه ورځ کمه شوه، چې د ماښام سرخي لمن کې د اسمان پیدا شي. او هغه فیرنګ یې چې شړلی و د دې پاک وطن نه، هغه فیرنګ یې چې شړلی و د دې پاک وطن نه، افسره نه ده چې بیا هغه باباګان پیدا شي. شکست راکړو ولې بیا هم په زړه کې ناست یم، شکست راکړو ولې بیا هم په زړه کې ناست یم، هغه میدان وګټه زه یې په کاله کې ناست یم. او د تهذیبونو له ګړی ګړی له جنګ خبر، د تهذیبونو له ګړی ګړی له جنګ خبر، زه که له ښاره چېرته ډېر لرې په غره کې ناست یم، او زما په ذهن ستا د زلفو سادري تصور، زما په ذهن ستا د زلفو زما په ذهن ستا د زلفو سادري تصور داسې راخور دی چې د ورځې هم تیاره کې ناست یم. د هغې بل یو کلام دی چې هر ښکلي ته وایم ستا دلبر یمه، خدایه دا په کومه بلا سر یمه. هر ښکلي ته وایم ستا دلبر یمه، خدایه دا په کومه بلا سر یمه. ځکه د مخلق خوا کې کنډر یمه، زه هم د چا کور او د چا ور یمه. او سرګاڼه کوم خو صادر نه بایلم، سرګاڼه کوم خو صادر نه بایلم. زه د پښتنې ټاټ جوارګر یمه. او یا زما رکیبو، یا زما رکیبو ګوړې مه ویشئ، تندر که نیولی یم خونور یمه. او زر د خپل ارمان په مری غلی شم، شکر دی په ځان خو زورور یمه. اباسین صاحب ناست دی، د دی یو کلام چې په دې خبره به زما او د اسمان پریوزي، ستانه بغیر به راته ژوند تېرول ګران پریوزي. په دې خبره به زما او د اسمان پریوزي، ستانه بغیر به راته ژوند تېرول ګران پریوزي. او فطرت مې دا دی چې د کرکې نه مې کرکه کېږي، فطرت مې دا دی چې د کرکې نه مې کرکه کېږي. دا محبت که راته هر څو کول ګران پریوزي. او نور ټول غمونه ورته نیغ لاس په نامه ودرېږي، نور ټول غمونه
ورته نیغ لاس په نامه ودرېږي ستا غم زما د زړه اجره کې لکه خان پرېوځي. والسلام. د حکومت نه مراعات نه اخلم، د حکومت نه مراعات نه اخلم، آزاد مولا یم غلامي نه کوم، د شیخ الهند په نظریه ولاړ یم، د وخت پیرغون ته سلامي نه کوم. مننه. د حکومت نه مراعات نه اخلم، آزاد مولا یم غلامي نه کوم، د شیخ الهند په نظریه ولاړ یم، د وخت فرعون ته سلامي نه کوم. د جمعې په ورځ لږ ساعت ودرېږي، د جمعې په ورځ لږ ساعت ودرېږي، وایي موږ به په دې کشمیر آزاد کړو، او د کشمیر په ازادۍ کې به شک نه وي، خو چې کومه ورځ خپل ضمیر آزاد کړو. مننه. او دا نظم د دې عنوان دی چې ای نوي کاله د خپل ځان سره سندرې راوړه. دا په نوي کال مې لیکلو چې ای نوي کاله د خپل ځان سره سندرې راوړه، ماله تحفه کې د هغې ښکلې خبرې راوړه. ای نوي کاله د خپل ځان سره سندرې راوړه. مونږ پښتانه یو په نړۍ کې دردېدلی کام یو، مونږ پښتانه یو په نړۍ کې دردېدلی کام یو، مونږ د وحشت په زنځیرونو کې تړلی کام یو. مننه. مونږ به د نه خوښو مونږ خو سپېڅلی کام یو، مونږ کامونو کې جدا ځان له یو ښکلی کام یو، لکه یو ورور د لسو خویندو نازولی کام یو، چاته څه نه وایو خاموشه یو او غلی کام یو. مطلب مې دا دی چې ښاغلو کې ښاغلی کام یو، مونږ ژوند پرس یو، داسې نه لکه چې سلی کام یو، لکه نغمې غوندې یو غږ د جادوګرې راوړه. ای نوي کاله د خپل ځان سره سندرې راوړه. مننه. زمونږ سیندونه دریابونه ټولې وینې وینې، زمونږ سیندونه دریابونه ټولې وینې وینې، دا څه چې کېږي اوس زمونږ سره ته وینې وینې. په کام مین ولې منکر شو ټول د مینې مینې، ولې په حال پورې خندا مو کړي دا ځینې ځینې، هر چا ته پته ده خبرې کوو سپینې سپینې. مور پلار مو وجني منصوبې کړي باریک بینې بینې، بیا مو د لاش بې حرمتۍ کوي په مړینې مړینې، ځکه چې غوښې د وجود کړي راله خړینې خړینې. بس امن راوړه، زه دا نه وایم چې زغرې راوړه، بس امن راوړه، زه دا نه وایم چې زغرې راوړه. ای نوي کاله د خپل ځان سره سندرې راوړه. مننه. ډېره مننه. د تیر کلونو په شان منګه سره سود مه کوه، د تیر کلونو په شان منګه سره سود مه کوه، د وخت ظالم ته مو سجدې لکه نمرود مه کوه، هسې چلونه مکاري لکه یهود مه کوه، په موږ کارونه د شیطان غوندې مردود مه کوه، نور د ظلمونو تجاوز د خپل حدود مه کوه، هله راځه که نه انکار د خپل مقصود مه کوه، دا تا ته څوک وایي نشه اوسه او سود مه کوه، یا د نظر څه چارچاپیره په موجود مه کوه، هر څوک خوشحاله که هر چاله ملغلرې راوړه، هر څوک خوشحاله که هر چاله ملغلرې راوړه. ای نوي کاله د خپل ځان سره سندرې راوړه. مننه. په موږ پیرزو کړه سره ګلان د سرو لبانو سره، په موږ پیرزو کړه سره ګلان د سرو لبانو سره، په موږ بهار راوله شابه بلبلانو سره، د دنیا ښکلي را یو ځای کړه مینانو سره، لږه خندا راوله خلو له معیارانو سره، ظالمان ووهه په زور د ظالمانو سره، نن به انصاف کوي د ټولو مظلومانو سره، که ملګرتیا وکړې خوارانو غریبانو سره، دا مې یقین دی چې به رنګ شي دعاګانو سره، چې لږ پرواز وکړي د بازو له وزرې راوړه. ای نوي کاله د خپل ځان سره سندرې راوړه. مننه. د عبدالله د زړه نه لرې که بیکار غمونه، چې کم د کار وي نو هغه ورکړه هزار غمونه، ځکه چې نه کوي د کار او د روزګار غمونه، چې بس همیش لخه ډاډه وړي د یار غمونه، چې ورته جوړ نشي بې ځایه په ګفتار غمونه، نور خو یې هسې هم دوستان دي په هر لار غمونه، خو کله کله پې نسکور شي په یو وار غمونه، بیا په دعا تې له بوځي پروردګار غمونه. زړه یې ژوندی ساته جذبې ورله خود سرې راوړه، زړه یې ژوندی ساته جذبې ورله خود سرې راوړه. ای نوي کاله
د خپل ځان سره سندرې راوړه. د لاس په ګوتو اوربلونه چیړې، د لاس په ګوتو اوربلونه چیړې، بیا یې غزل کې مثالونه چیړې. مشاله زړه به دې روغ پاتې نشي چې تورې زلفې تور خالونه چیړې. کلام د ترنم کې به وایم عشق زری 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 د کړما، عشق زری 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 د کړما، نه د هغې او نه د دې د کړما، نه د هغې او نه د دې د کړما. عشق زری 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 د کړما، عشق زری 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 د کړما. تا د قاموس لمنځه وشلولم، تا د قاموس لمنځه وشلولم. اباسین سر تا د قاموس لمنځه وشلولم، تا د قاموس لمنځه وشلولم. درون په معنا هم بې معنې د کړما، درون په معنا هم بې معنې د کړما. نه د هغې او نه د دې د کړما، نه د هغې او نه د دې د کړما. عشق زری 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 د کړما، عشق زری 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 د کړما. تصور سے لکه تصویر نچ تصویر وباسي، لکه تصویر نچ تصویر وباسي، لکه تصویر نچ تصویر وباسي، لکه تصویر نچ تصویر وباسي. داسې تترنګ بې مزې د کړما، داسې تترنګ بې مزې د کړما. نه د هغې او نه د دې د کړما، نه د هغې او نه د دې د کړما. عشق زری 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 د کړما، عشق زری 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 د کړما. د ستمونو انتها دې وکړه، د ستمونو انتها دې وکړه، د ستمونو انتها دې وکړه، د ستمونو انتها دې وکړه. لکه زنځیر کړې کړې دې کړما، لکه زنځیر کړې کړې دې کړما. نه د هغې او نه د دې د کړما، نه د هغې او نه د دې د کړما. عشق زری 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 د کړما، عشق زری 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 د کړما. قسمت خو لوبې په ما دې وکړې، قسمت خو لوبې په ما دې وکړې، قسمت خو لوبې په ما دې وکړې، قسمت خو لوبې په ما دې وکړې. جوړ د هیرو مایرې دې کړما، جوړ د هیرو مایرې دې کړما. نه د هغې او نه د دې دې کړما، نه د هغې او نه د دې دې کړما. عشق زری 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 دې کړما، عشق زری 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 دې کړما. ضمیر صاحب لکه مشال د رڼاګانو کوروم، لکه مشال د رڼاګانو کوروم، لکه مشال د رڼاګانو کوروم، لکه مشال د رڼاګانو کوروم. ګوره تیارې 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 دې کړما، ګوره تیارې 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 دې کړما. نه د هغې او نه د دې دې کړما، نه د هغې او نه د دې دې کړما. عشق زری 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 دې کړما، عشق زری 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 دې کړما. او دې خوږو پښتنو ته دوه شعرونه ډالای چې نن دې نامه اخلم خبر اخلم، نن دې نامه اخلم خبر اخلم، خیر دې یو بل الزام په سر اخلم. او دا چې د ټولې دنیا سترګو کې یم، دا چې د ټولې دنیا سترګو کې یم، پښتون یم ښکلی یم نظر اخلم. ډېره مننه. بله کیته ده چې نه مې زور شته او نه مې کور شته، روخان صاحب نه مې زور شته او نه مې کور شته، غلامانو کې غلام یم او یو نه بل باندې خرڅېږم، سم عیسیٰ علیه السلام یم.
ډېره مننه. یو څو شعرونه چې دار د سر خوري دام د سر خوري، دار د سر خوري دام د سر خوري، او جانان چې نوي بام د سر خوري، او چې د تندي د پاسه خال نشینو، چې د تندي د پاسه خال نشینو، هسې بس الزام د سر خوري، او چې تر منزله مې ونه رسوي، چې تر منزله مې ونه رسوي، هغه پل هغه ګام د سر خوري، او ما په یوه بیایي او تا په بله، ما په یوه بیایي او تا په بله، زما او ستا امام د سر خوري، او چې ژوند ټپه نه کړي سندره نه کړي کیسره ستا کلام د سر خوري. او دا ترنم کې یو فرمایش سستا غمونه سزما، سستا غمونه سزما، صد دنیا غمونه، د خپل زړګي کې مې ځای کړي دي بلها غمونه. ما خو یو غم جړلو فکر د ځان وړوما، ما خو یو غم جړلو فکر د ځان وړوما، ستا اشنای کې مې اشنا شو ناشنا غمونه، د خپل زړګي کې مې ځای کړي دي بلها غمونه، د خپل ساده زړګي په پتا والله پوه نشم، د خپل ساده زړګي په پتا والله پوه نشم، د جانان کاته هم غم کاته لا غمونه، د خپل زړګي کې مې ځای کړي دي بلا غمونه، د خپل ساده زړګي په پتا والله پوه نشم، د خپل ساده زړګي په پتا والله پوه نشم، د جانان کاته هم غم کاته لا غمونه، د خپل زړګي کې مې ځای کړي دي بلا غمونه، حالات خپله فیصله کیسه روا او رولا، مونږ یو پیدا غملا او مونږ له پیدا غمونه، د خپل زړګي کې مې ځای کړي دي بلها غمونه. مننه. دا چې زمړ ارمان لزنه تړم، دا چې زمړ ارمان لزنه تړم، لکه ژوندي انسان لزنه تړم، دا چې زمړ ارمان لزنه تړم، لکه ژوندي انسان لزنه تړم، او لا مې د سترګو باران نه دی ولاړ، لا مې د سترګو باران نه دی ولاړ، څو به د زړه اسمان لزنه تړم، او دا چې د لر او که د بر مړی وي، دا چې د لر او که د بر مړی وي، لکه چې خپل ځان لزنه تړم، دا چې د لر او که د بر مړی وي، لکه چې خپل ځان لزنه تړم، او زه هره شپه سترګې په خوب کې وینم، زه هره شپه سترګې په خوب کې وینم، زه هر سحر یو ځوان لزنه تړم. مننه. غزل مطلب ده چې نن پښتون چې په لړزان دی نه دی ګرم، نن پښتون چې په لړزان دی نه دی ګرم، پاتې شوی د کاروان دی نه دی ګرم، نن پښتون چې په لړزان دی نه دی ګرم، پاتې شوی د کاروان دی نه دی ګرم، او دې سړی به پرون سپینې سپینې ویلې، دې سړی به پرون
سپینې سپینې ویلې نن د ژبې اویزان دی نه دی ګرم او چا خدمت چې د پښتون او پښتو کړي چا خدمت چې د پښتون او پښتو کړي هغه ستوري د اسمان دی نه دی ګرم او هر مین مینه کې سوي ناقرار دی هر مین مینه کې سوي ناقرار دی قرارې په اور کې ګران دی نه دی ګرم او ورته تبه چې جانان جانان کېدلې سالار صاحب ورته تبه چې جانان جانان کېدلې اوس نواز که په سوران دی نه دی ګرم ډېره مننه حیران یم چې څه چل دی اخر څه دي په دې ښار کې حیران یم چې څه چل دی اخر څه دي په دې ښار کې چې څوک ورته راغلي نو پراته دي په دې ښار کې حیران یم چې څه چل دی اخر څه دي په دې ښار کې چې څوک ورته راغلي نو پراته دي په دې ښار کې او بلا ځوانای وخوړې بلا میندې شوې بورې بلا ځوانای وخوړې بلا میندې شوې بورې یقینو کوي بلا سړی خواره دي په دې ښار کې بلا ځوانای وخوړې بلا میندې شوې بورې یقینو کوي بلا سړی خواره دي په دې ښار کې او زما لالی چې لاړو نو بس لاړو راستون نشو زما لالی چې لاړو نو بس لاړو راستون نشو چې څه جادوګري ده څه خواږه دي په دې ښار کې او د خپل ځان ورک دي د خپل ځان لټون کې ګرځي د خپل ځان ورک دي د خپل ځان لټون کې ګرځي د کلو د بانډو دي که د غره دي په دې ښار کې او زمنګ د مینې تو جنگ پکې سوړ شه نه پوهېږم زمنګ د مینې تو جنگ پکې سوړ شه نه پوهېږم ګنې نو نور جنګونه خطه او د دې په دې ښار کې ډېره مننه زمنګ د مینې تو جنگ پکې سوړ شه نه پوهېږم ګنې نو نور جنګونه خطه او د دې په دې ښار کې او باګراما ستاوم ذکر کله کله پکې کېږي باګراما ستاوم ذکر کله کله پکې کېږي نه نه داسې غافل هم څوک نه دي په دې ښار کې باګراما ستاوم ذکر کله کله پکې کېږي نه نه داسې غافل هم څوک نه دي په دې ښار کې او دا ټول به د احسان مني یا ګرانه پېښوره دا ټول به د احسان مني یا ګرانه پېښوره د لر او بر چې څومره پښتانه دي په دې ښار کې ډېره مننه دا ټول به د احسان مني یا ګرانه پېښوره د لر او بر چې څومره پښتانه دي په دې ښار کې او اخري شعر ده چې منمه ای ملالې ته خپل وطن ته لاړې منمه ای ملالې ته خپل وطن ته لاړې خو ستا د تصور بلا خواږه دي په دې ښار کې حیران یم چې څه چل اخر څه دي په دې ښار کې چې څوک ورته راغلي نو پراته دي په دې ښار کې ډېره مننه ډېره مننه زمونږ سره چې ستا دا څنګه حساب دی نو غلط دی زمونږ سره چې ستا دا څنګه حساب دی نو غلط دی دا تا چې شروع کړی کوم کتاب دی نو غلط دی سر شعر دی پکې چې زمونږ سره چې ستا دا څنګه حساب دی نو غلط دی دا تا چې شروع کړی کوم کتاب دی نو غلط دی او نه زه پکې ښکارېږم نه زما ترجماني ده نه زه پکې ښکارېږم نه زما ترجماني ده د نن د شاعر څه چې انتخاب دی نو غلط دی نه زه پکې ښکارېږم نه زما ترجماني ده د نن د شاعر څه چې انتخاب دی نو غلط دی او سر شعر دی پکې شمله ده کپټکې کلوپټه زما عزت دی شمله ده کپټکې کلوپټه زما عزت دی د هوس پجاري چې ته عذاب دی نو غلط دی او شعر دی پکې سر چې یو مشر راته ډېر پخوا ویلي و رایاد شو یو مشر راته ډېر پخوا ویلي و رایاد شو په اصل چې کم اصل وي خراب دی نو غلط دی او روخان صاحب شعر دی چې زمونږ کتاب زمونږ له نوي نسل حیا اخلي زمونږ کتاب زمونږ له نوي نسل حیا اخلي زمونږ نصاب د بل د لاس نصاب دی نو غلط دی زمونږ کتاب زمونږ له نوي نسل حیا اخلي زمونږ نصاب د بل د لاس نصاب دی نو غلط دی او دا بیا په ځان پرستو ولې سر ګرځي غورځېږي
دا بیا په ځان پرستو ولې سر ګرځي غورځېږي دا غږ د ان الحق ته انقلاب دی نو غلط دی او مقتده پکې سر چې همدوی ورله ورتلې مخامخ نشي ځان ترې ژغوري همدوی ورله ورتلې مخامخ نشي ځان ترې ژغوري دا څوک چې هسې وایي چې زریاب دی نو غلط دی او دا د دې هلکانو دپاره پکې څو شعرونه هم سر چې نه سپین سري یادوم سر سره لونګه شوخ و شنګه د ګلابه د نایابه لونګه شوخ و شنګه د ګلابه د نایابه د زړه د درد ملنګه ده ګلابه د نایابه او شعر دی پکې چې د سواد د ګلدرو واورینو سکون اخترقه ده د سواد د ګلدرو واورینو سکون اخترقه ده په خوی خصلت لونګه ده ګلابه د نایابه سر کودی ده کسان نو زه به کښېنم د سواد د ګلدرو واورینو سکون اخترقه ده په خوی خصلت لونګه د ګلابه د نایابه او دعا دعا درود درود د روح د تسکین څانګه دعا دعا درود درود د روح د تسکین څانګه د خوب خندا ترڅنګه ده ګلابه د نایابه او د ژوند د ارزوګانو د تکمیل د خوب تعبیر دی د ژوند د ارزوګانو د تکمیل د خوب تعبیر دی ساده د غنم رنګه د ګلابه د نایابه او د ژوند د ارزوګانو د تکمیل د خوب تعبیر دی ساده د غنم رنګه د ګلابه د نایابه او د خپلو ارمانونو جزیرو کې د راګیره د خپلو ارمانونو جزیرو کې د راګیره د خپل زړګي نه تنګه ده ګلابه د نایابه او مقتده سر چې زریابه په قسمت کې به د چاوي هغه پیغله زریابه په قسمت کې به د چاوي هغه پیغله تپوس مکړه چې څنګه ده ګلابه د نایابه لونګه شوخ و شنګه ده ګلابه د نایابه د زړه د در ملنګه ده ګلابه د نایابه ډېره مننه